یوازې په منځونو باندې نه ده. عبد الله ابن ابي ابن سلول د محمد رسول الله سره په مسجد نبوي کې 8 کاله په تکبیر الله سره مونږ کړی دی. خو چې کله د جهاد نه وروسته شوی دی الله رب العالمین د منافقانو سردار جوړ کړی دی. زمونږ به څه حالي؟ آیا تا کله سوچ کړی دی چې زه به هم جنګېږم؟ تا کله سوچ کړی دی چې زما بچی به هم جنګېږي د الله په لاره کې به ځي؟ تا کله سوچ کړی دی چې دې مجاهدینو سره به هم امداد کول غواړي؟ نن هغه غریبانان آواز کوي وایي تاسو موږ سره 10% امداد وکړئ، 10% امداد وکړئ هر یو ملک. تاسو زمانه په بیت المقدس کې د جمع منځ وغواړئ، بس راځئ بیا په بیت المقدس کې د جمع منځ ادا کوئ. دا هغه ځای دی چې الله رب العالمین قرآن عظیم الشان کې ذکر کړی دی. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. دا هغه مسجد اقصا ده، دا د انبیاء کرامو زانګو ده. 14 میاشتې رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه طرف ته مونځ کړی دی. دا زمونږ قبله ده. والله که دا قبله زمونږ نه لاړله بیا ګوره مسلمانه ګوره بیا چېرته د غیرت سترګې اوچتې نه کړي، بیا د غیرت سترګې چېرته اوچتې نه کړي، بیا چېرته ونه په افتخار باندې چې زه مسلمان یم. څنګه مسلمان یې ته چې ستا په قبله باندې دې ډزې کېږي، ستا مسجدونه دې بمبارېږي، ستا خویندې میندې دې شهیدانې کېږي، واړه واړه ماشومان دې د بمونو لاندې کېږي او په هغې باندې روغ روغ چتونه راغورځېږي او ته قلارې پروت یې په کور کې خوبونه کې او د دې سوچ دې هم کله نه دی کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې په داسې حالت کې وفات شو چې نه جهاد وکړو نه د جهاد اراده وکړله دا سړی د دنیا نه منافق لاړلو. نو ځانونه هر وخت تیار ساتئ او د جهاد دپاره به ځان بیدار کوئ، جهاد دپاره ټرینینګ کوئ. واعدوا لهم ما استطعتم. الله رب العالمین وایي تاسو ځان تیار کړئ څومره چې ستاسو په وس باندې برابرئ. ترهبون به عدو الله. د دې جهاد په ذریعه باندې د دې ټرینینګ په ذریعه باندې د الله رب العالمین دشمنان په دې باندې راوي. نن زمونږ په دې معاشره کې د ټوپک نه نفرت، د تمانچې نه نفرت، د راکټ نه نفرت، د لانچر نه نفرت. ولی و دا د اغیارو شه دی؟ نه، دا د مسلمان شان دی. داسې صحابي به راته ونه ښیې چې د هغې سره به توره او خنجر نه و، داسې صحابي به راته ونه ښیې چې د هغې سره به نیزه نه وه، هغه به نیزه باز نه و. باقاعده صحابه کرام په جومات کې به دا ټرینینګ ورکولو.